سلامونه او نیکی هیلی د انعکاس راډیو درنو اوریدونکو او د زره پاڼې د خپرونې خوږو مینوالو ستړي مشئ. تاسې په تیرو کې بوډا او د لېوانو پلونه ناول دریمه برخه راسره اورېدلې وه. اوس مو د دې ناول څلورمې برخې ته هرکلی کوم. تیره برخه کې تر دې ځایه راورسېدو چې مایرې به سپکوله، پوچ او پاش به یې ورته ویل، خدای به هېڅکله پر خوله نه راته راوړل، مایرې ته به یې ابۍ ویل، او د هغې له نارواوو سره سره به یې تل ښه خوله ورنه وهله. خو کله کله چې به ډېره سخته پرې راغله، نو د ژړا لپاره به یې ګوښې ځای پسې غوښت. دا چې له دې وروسته څه پېښېږي په دې برخه کې سره اورو. بوډا یوه شېبه غلی شو، ما ته یې وکتل او بېرته یې شونډې وخوځېدې. یوه غرمه له کاره ستړی کور ته راغله. وار له واره مې په چوتره کې له غوښو ډک غاب ته نږدې پر خړپوټې د وینو داره تر سترګو شوه. بیا د وینو لیکه په څاڅکو بدله شوې وه، او کله چې دالان ته ورننوتم زړه مې ولړزېد. د شیرینو مټ یوه خوا کمیس او د ټیکري پیڅکه په وینو سره وه، او مېرې مې د هغې په مټ په پرار سوځېدلې ټوټه ایښوده. د مېرې چې کله سترګې راباندې ولګېدې نو تلولۍ غوندې شوه. زما خو شیرینو په خوله کې ور ولوېده او په بیړه یې وویل، غوښه مې وړه کوله چې چاړه خطا شوه. له دې سره مې مېره په ژړا له دالانه ووته، په بیړه د شیرینو تر څنګ کېناستم. د وینې د تم کېدو لپاره مې د ټپ تر پورتنۍ برخې ګوتې را وګرځولې. په بل لاس مې له جیبه دسمال را وایست او نیولی ځای مې ټینګ پرې وتاړه. هغې ته مې وکتل، سترګې یې له اوښکو ډکې وې، او کله کله به یې په تندي کې د درد له لاسه ګونځې جوړېدې. د هغې له نیولې څېرې نه پوهېدم چې د ډېرې وینې د بهېدو له امله یې زړه کمزوري ورکوي. ځکه مې تر مټ ونیوله او په کوټه کې مې بړستن ورباندې اواره کړه. هغه وخت زموږ په ټوله ولسوالۍ کې ډاکټر نه و، ځکه نو د کلي ملا ته چې د ډاکټرۍ په کارونو کې هم ګوتې وهلې ورغلم. هغه په هاون کې دوه درې ډوله بوټي سره وټکول، بیا یې له یو رنګه سپینو پوډرو سره چې د ده په وینا د چرک مخه یې نیوله ګټ کړل، او را یاده یې کړه چې پر ټپ یې وتړه. کله چې بیرته کور ته راغلم نو مېره مې د شیرینو تر څنګ ناسته وه، او هغې ته یې د بورې شربت جوړاوه. زما په ورتلو مېره ولاړه شوه او له کوټې ووته. په حیرانتیا مې شیرینو ته مخ ور واړاوه. د ابۍ پر زړه نن څنګه د رحم اوبه تېرې شوې دي؟ هغې څه ونه ویل. ما پر ټپ تړلی دسمال خلاص کړ، او په داسې حال کې چې پر پرار یا ټپ مې راوړي دارو ایښودل، او ورو مې وویل، څه کیسه وه؟ شیرینو تلولۍ غوندې شوه. هېڅ، ومې ویل، ابۍ ولې د چړې وار در باندې وکړ؟ وارخطا یې وویل. ما په خپله خپل لاس په خبره کې ور ولوېده. ګوره، که چاړه ستا له لاسه خطا شوې وای نو پر ګوته ورغوي، او یا به دې هم د لاس پر شاتنۍ برخه لګېدلې وای. مټې څنګه ژوبلوه؟ سر یې وځړېد. ما وویل، زړه دی خو درواغ ښه نه دي. هغه هم د ښځې او خاوند تر منځ په ژړغوني غږ یې وویل. ابۍ په چوتره کې غوښه میده کوله. کله چې ما ورته وکتل نو ډېره ورسره په تکلیف وه. باید یو چا د غوښې بڅری ورته نیولی وای، ځکه یې تر څنګ کېناستم او غوښې ته مې لاس ور وغځاوه. خو دې کار هغې ته خوند ور نه کړ. خشکه یې پورې وهلم او په لاس کې نیولې تیره چاړه یې زما مټ ته سیخه شوه. بوډا غلی شو، ما ته یې وکتل او ویې ویل، ازویه، مینه تل میدان وړي. د شیرینو زغم او تر ځان تېرېدنې آخر مېره وژړوله. د زړه خیرې اوښکې را وایستې، او د خاوند تر مړینې وروسته یو ځل بیا پر کور زړه ولګېد. نور نو په کور کې د سپکو سپورو پر ځای د خندا غږ اورېدل کېده. مېرې به مې له شیرینو سره د کور په کارونو کې لاس وړ، دواړو به یو ځای ډوډۍ خوړه، کیسې به یې کولې، او تر غرمې وروسته به چې کله چوترې سوری پیدا کړ نو دواړه به پر زاړه لیمڅې ناستې وې، او ګریوانونه به یې جوړول. ژوند په خوښۍ تېرېده، خو وروسته ما او شیرینو دواړو ته یوه اندېښنه را ولوېده.
ځکه زموږ د واده درې کاله تیر شوي وو، خو اولاد مو نه کېده. دمونه مو وکړل، تعویزونه مو په غاړه وزړول، پر زیارتونو وګرځېدو، خو د شیرینو لمن زرغون نه شوه. آخر چا راته وویل چې د غزنی ښار ته یو ډاکټر راغلی، یو ځل هغه ته ورشئ. ما هم د هغه خبره ومنله. ډاکټر څه دوا راته ولیکله او څو میاشتې وروسته شیرینو په شرمیدلي غږ راته وویل چې په وجود کې یو بل زړه هم دربیږي. زویا، انسان هغه وخت د سکون احساس کوي چې اروا یې په کراره شي. نور مې نو هیڅ غم نه درلود او څه مې چې لرل په هغه خوښ وم. خپل ژوند مې پر پاچاهۍ نه ورکاوه او ژوند ته مې په مینه کتل، خو هر څه بدل شول. هر څه آخر نیکمرغۍ مخ رانه وګرځاوه. بوډا غلی شو. ما ورته وکتل، څیره یې خواشینې وه او پزه یې تر پخا زړېدلې راته ښکاره شوه. بیرته یې شونډې وخوځېدې او پر خبرو راغی. زویا، یوه شپه مې د شیرینو په زګیروي سترګې رڼې شوې. څراغ مې ولګاوه او هغې ته مې وکتل. پر سپین تندي څاڅکي څاڅکي خوله پرته وه او په غاښونو یې لاندینۍ شونډه ټینګه کړې وه. هماغسې یې په زګیروي کې وویل، ښه نه یم. ما یې پر تندي لاس کېښود. د څراغ په رڼا کې شونډې خندنۍ شوې، خو ډېر ژر د درد څپه پرې راغله او په زحمت یې وویل، اکربا تبه مې ده. ابۍ ته ووایه وپوهېدم چې خبره څه ده. تر سر ایښې خولۍ ته مې لاس ور وغځاوه، خو د ولاړېدو پر وخت شیرینو تر مټ ونیولم. هغې ته مې وکتل، سترګې یې له اوښکو ډکې وې او پر شونډو یوه مړاوې مسکا پرته وه. له درد سره یې په شرمېدلي غږ وویل، اکربا اته بیا مه راځه، د ابۍ په کوټه کې پرېوځه ښه. یوه شېبه یې تر مټ نیولی وم، په زیرې زیرې راته کتل او لیوه درد سره یې زما لاس پرېښود. ما پر تندي ښکل کړه او ورو مې وویل، لېوانۍ مه ورخطا کېږه، خدای به هر څه سم کړي. له دې سره مې سترګې له اوښکو ډکې شوې. دالان ته لاړم او په توره شپه کې مې د مېرې د کوټې ور ور وټکاوه. د هغې خوبولی غږ مې واورېد، څوک یې؟ ومې ویل، زه یم مالک. د اورلګید د لګېدو له غږ سره مې د وره په چاکونو کې رڼا ولیده. مېرې مې دروازه خلاصه کړه. دا پوهېدلې وه چې خبره څه ده، ځکه یې څه ونه ویل. ما لار ورکړه او هغې زما د کوټې د وره لاستې ته لاس ور وغځاوه. زه د مېرې په کوټه کې اوږد وغځېدم او په فکر کې ډوب شوم. سات نیم به وتلی و چې د مېرې غږ مې واورېد. هغې ویل چې شاپواګۍ راولم. شاپو زموږ ګاونډی وه او د کلي ډېرو ښځو د دې تر لاس لاندې ماشومان زیږولی وه. ما هم څراغ را واخیست، د باندې ووتم او د ګاونډي د انګړ دروازې ته مې ډبره ونیوله. شیبه وروسته مې یو وار خطا نارینه غږ واورېد، څوک یې؟ ځان مې ور وپېژاند. دروازه خلاصه شوه او ګاونډی مې وپوهاوه چې د څه لپاره راغلی یم. هغه کور ته لاړه او شیبه وروسته شاپواګۍ د لاټین په رڼا کې ښکاره شوه چې په کړو پملا زما خوا ته را روانه وه. درې څلور دقیقې وروسته بیرته د مېرې په کوټه کې اوږد وغځېدم او بوډۍ زما کوټې ته ورننوته. خدا ځل مې د چونګښو په کروړا کې د شیرینو زګیروی او یوه نیمه چیغه هم اورېده. د هغې چیغو زما په زړه کې ستنې تېرولې، ځکه مې یو غوږ پر توشکه ولګوه او پر بل غوږ مې بالښت کېښود. ښه شیبه نوره هم ووته او بیا یو دم نیغ کېناستم. په زړه کې مې خوشحالۍ منډه واخیسته او په غوږ مې د یو ماشوم د ژړا تیری کوکې ننوتې. بې اختیاره مې پر دره تندی ولګوه او د شکر پر سجده پرېوتم، خو یو ناڅاپه مې د مېرې کوکو په زړه کې غځېدلې خوښۍ بیرته راټولې کړې. زړه مې له خولې راووت او په توره شپه کې مې پر تړلې وره منډه ور واخیسته. سر مې پر دړه ولګېد او د شا پر تخته پرېوتم. بوډا غلی شو او کله چې ما ورته وکتل مخې د ورسۍ خوا ته واړاوه. ورو یې وویل، الکه چې بیا واوره پیل شوه. غږی ژړغونی وه او کله چې مې ښیښې ته وکتل اسمان وریز وه، خو د واورې ورېدل مې ونه لیدل.
وروسته مې د بوډا لړزیدلي لاس ته پام شو چې د تندې له خوا یې پر ویښتو تیر کړ. خو زه وپوهېدم چې په دې چلې د لاس په ورغوي خپلې اوښکې پاکې کړې. ساعت ته مې وکتل، د غرمې 12 بجې وې. زړه مې غوښتل چې بوډا نور هم راوغږوم، خو هغه خوابدی وه او ښه مې دا وګڼل چې یوه شیبه یې یوازې پرېږدم. ورو ولاړ شوم. بوډا وویل، څه کوې؟ ډوډۍ راوړم. زړېدلې شونډې خندا سره ویړې کړې. وږی؟ ما وخندل. وخت یې نه دی؟ په خندا یې وویل، کښېنه زورووره، اوس دې زما د زړه غوټې راوسپړلې، پرېږده چې یو څه تش شي. ما هم له خدای همدا خبره غوښته. پلتۍ مې ووهله او بوډا هم د خپل ژوند کیسه پسې وغځوله. زما د خوشحالۍ عمر لنډ نه وه، داسې لکه یو خوږ خوب او بس. په سبا یې د شیرینو پلارګنۍ راغله او جنازه یې خپلې هدیرې ته یووړه. زه به د ورځې پر فاتحه ناست وم او ماخستن به مې د وروسي او دوې ګولۍ تر ستونې تیرې کړې. وروسی زموږ په خلکو کې یو دود دی. کلیوال تر څو ورځو په خپل وار د کورنۍ نارینه ډوډۍ ته بیایي، ښځینه ورته پوخ دیګ ورلېږي او په دې توګه خپله غم شریکي څرګندوي. ما چې به په هر کور کې ډوډۍ وخوړه، که به یې د مېلمنو کوټه لرله، نو همالته به مې سر ولګوه، که نه نو په جومات کې به مې شپه سبا کوله. درې څلور ورځې مې پر خپل کور پښې نه ورتلې، خو آخر مې د مجبوریت له مخې کور ته مخه کړه. چوپه چوپتیا وه. آن د کوټو دیوالونه هم خوابدې ښکارېدل. میرا مې په دالان کې ولیده چې په چوشک کې شیدې اچولې. کله چې سترګې را باندې ولګېدې، خوله یې جنګه شوه. سترګو ته یې ټکرای ونیوه او په ژړا خپلې کوټې ته ننوته. یوه شیبه په دالان کې ودرېدم، بیا مې لړزېدلی لاس د کوټې وره ته ور وغځاوه. زویا، ملایان وایي چې د قبر تر تیارې بله ویره نشته، خو ما په ژوندوني قبر ولید. ګام مې واخیست، د کوټې ور په غنجا راپسې پورې شو، پرده مې چوله کړه، سترګې مې وغړولې. پر خړه درې یوازې یو توشک پروت و. د شیرینو د لاس هیڅ نښه نه ښکارېده. د هغې بستره، جامې، پر میخ ځوړند ټکرۍ، اوان، د هغې رانجه او سلی، هر څه له کوټې ایستل شوي وه. داسې احساس مې وکړې لکه یو لوی ګودال ته چې لوېدلی یم، داسې تیاره ګودال ته چې د وتو لار ونه لري او له مارانو او لړمانو ډک وي. پرده مې نور هم پورته کړه او کله چې رڼا شوه، وار له واره مې په آینې کې خپلې څیرې ته پام شو. پر دیوال زړېدلې آینې ته ور نږدې شوم. دې آینې ته یوازې څو ورځې مخکې ولاړ وم. په بریتو کې مې یو سپین ویښته ښکارېده، خو په ګوتو نه راته. او کله چې د شیرینو راته پام شو، په بیړه یې وویل، اکربا ما بیا ډارېږي. خو اوس مې ږیره او ویښته له سپینو خلو ډک وه او څیره مې دومره ګونځې ګونځې راته ویسېده لکه د څلور ورځو پر ځای چې کلونه را باندې اوښتې وي. بی اختیاره مې آینې ته لاس ور وړ او پر ځمکه مې د یو شي د لوېدو غږ واورې. لاندې مې وکتل، پر یوې سرې رنګې ګومنځې مې سترګې ولګېدې چې له ویښتو ډک وه. پر ګونډو شوه، ګومنځ مې له غولې راپورته کړه. د ګومنځې په خاخونو پورې د شیرینو تور او پیچلې ویښته زړېدل. بی اختیاره مې ګومنځ په ټټر پورې ونیوله. اوښکې مې له واکه ووتې، خو هڅه مې کوله چې له خولې نه مې کومه کوکه ونه وځي. یوه شیبه مې په ټیټ غږ وژړل، بیا ستوني ستغ پرېوتم. سترګې مې چت ته وچې نیولې وې، خو په ذهن کې مې شیرینو یوې او بلې خوا ته کېده. کله به یې خندل، کله به یې زما په ویښتو کې ګوتې تېرولې او کله به یې راته ویل، اکربا دومره ډیر کار مه کوه، ناروغ به شې. بیا یو دم کېناستم، زړه مې نیولی وه، ټیکه نه راتله. کور داسې راته ویسېده لکه خولۍ چې راباندې لګوي. ناڅاپه ولاړ شوم. په دالان کې مې میرې ته ور غږ کړ، هغه راغله او په سرو سترګو راته ودرېده. بی اختیاره مې وویل، عززم. خولۍ وازه پاتې شوه. چېرته؟ نه پوهېږم. څومره وخت؟
نه پوهیږه. هغې په رډو سترګو راته کتل. ما وویل باید د یو څه وخت لپاره چېرته لاړ شم که نه زړه مې چوي. د میری غږ ژړغونی شو. موږ چا ته پرېږدي؟ خدای ته. دا وخت د میری له کوټې نه د یوه کوچني چغې پورته شوې. میری مې وویل پر ماشوم څه نوم کیږدم؟ ځواب مې ورکړ نه پوهیږه. یو ځل یې وینې نه؟ نه. بوډا غلی شو. ما ته یې مخ راواړوه. په سترګه کې اوښکې رغړې دی خو شونډې یې خندنه یې وې. هماغسې په خندا وویل اوس به یې وخت وي. حیران شوم د څه شي وخت؟ ډوډۍ یادوم. ما وخندل او د ډوډۍ د راوړلو په نیت ولاړ شوم. خو له ورسۍ نه مې پر خپل کوچني ورور سترګې ولګېدې چې چلمچې په لاس د کوټې خوا ته راروان وه. شیبه وروسته مو لاسونه پرېمینځل او کله چې مې دسترخوانه واراوه نو پلار مې کوټې ته راننوت. هغه ویل چې د باندې جانګل ولاړ دی او تا غواړي. جانګل زموږ کلیوال و. ورغلم هغه ته مې هم د ډوډۍ ست وکړ. خو ده زموږ ښکاري ټوپک غوښت. ویل یې چې دا دوې شپې د کور پر چرګانو کومه ګیدړه مخته شوې. غواړي نن شپه ورته پټ شي او خوړلي چرګان ورباندې زهر کړي. ما هم له کوره ټوپک ورته راویست او کله چې بیرته د میلمنو کوټې ته ورننوتم پلار او بوډا دواړو د شولې له ډک غوري نه ګولې پورته کولې. زه هم د پلار تر څنګ کېناستم. بوډا په ډکه خوله د کاریزونو په اړه خبرې کولې. ویل یې چې قرباغ کوم رود یا سیند نه لري. ټولې آبادۍ د کاریزونو په اوبو دي. ده په دې ولسوالۍ کې پراته خلک تر دوه ولکو زیات یاد کړل او دلیل یې دا راوړ چې یوازې د ولسمشرۍ د ټاکنو لپاره 15,000 کارډونه اخیستل شوي وه. نو څومره به ماشومان وي؟ ښځو خو د بېلابېلو لاملونو له مخې کارډونه وانه اخیستل او داسې ډېر نارینه هم وه چې نوملیکنه یې ونه کړه. بوډا خبرې کولې خو ما ته د کاریزونو په اړه معلومات په زړه پورې وه، ځکه مې د موضوع د راړولو لپاره یوه ساده پوښتنه ورنه وکړه. نو تا کاریزونه دومره ډیر دی؟ بوډا وویل او هو زویا، کلو یا واړه کاریزونه حساب کړې شمېر یې سلګونو ته رسېږي. په خبره کې ور ولوېدم. تا کاریزونه به چا کیندلي وي؟ بوډا د خپل ښي لاس یوه یوه ګوته په خپله ژبه وڅټله. وروسته یې وویل نه پوهیږم، سم او دقیق تاریخ یې نه دی معلوم، خو د سیمې اوسېدونکي دا کاریزونه پر دوو برخو ویشي. دوی تنګو کاریزونو ته سلیمانی کاریزونه وایي او په دې باور دی چې د سلیمان علیه السلام په زمانه کې دیوانو او پیریانو کیندلی دي. دلیل دا راوړي چې د سلیمانی کاریزونو تونلونه دومره تنګ دي چې انسانان په خاپوړو هم تګ نشي پکې کولای. نو کیندل به یې څنګه؟ بل سلطانی کاریزونه دي چې د سلطان محمود په وخت کې کیندل شوي وه. دا کاریزونه پراخه وار تونلونه لري چې په ځینو کې آن په ولاړو هم تګ کیدای شي. خو زه یوې خبرې ته حیران یم. دا ځل مې پلار د بوډا له خبرو سره دلچسپي وښوده او په بیړه یې وویل کومې خبرې ته؟ زه ډېرو کاریزونو ته ورښکته شوی یم. بوکې مې ډکې کړي او خټې مې راایستلي دي. خو خبره دا ده چې پخوانیو خلکو د اوسنۍ دنیا غوندې پرمختللي وسایل نه لرل. دوی په دې څنګه توانېدلي وو چې په یو حال یا یو لیول پر یو مستقیمه لیکه تر ځمکې لاندې تونلونه وکیندي، د اوبو لارې معلومې کړي او په ځانګړو فاصلو له لاندې نه د ځمکې سر ته سپرغې یا څاګانې راوخیژوي. پلار مې وویل تا ته د سپرغیو کیندل ولې دومره سخت کاری؟ بوډا یوه لنډه دعا وکړه او پلار مې په اشاره وپوهولم چې دسترخوان ټول کړم. بوډا وویل ادوې خبرې دی، که سپرغۍ د ځمکې له سره کیندلې وي نو له کومه پوهېدل چې کیندل شوی ځای به خامخا لاندې پر تونل ور برابرېږي؟ او بیا یوه سپرغه نه ده، هر کاریز په لسګونو سپرغې لري او بل که له تونلونو نه مخ پورته راختلی وي نو څنګه کاګنې دي تللي؟ سپرغې داسې سیده او مستقیمې کیندل شوي چې د ځمکې له سره څوک د اوبو څا هم دومره سوتره نه شي کیندلی. بوډا خبرې کولې خو ما ته مې پلار د چایو د راوړلو وویل، ځکه مې غوره او دسترخوان راواخیستل او له کوټې نه ووتم. د باندې واورې په ورېدو پیل کړی وه او پخوانیو پلونو سپینه شیره نیولې وه شیبه وروسته مې د چایو ور وړل کوچني ورور ته ور په غاړه کړل او ما هم کادانې ته مخه کړه.
چې د غواو لپاره وچه رشقه او بوس سره ګډ کړم. د ماسپښین تر لمانځه وروسته واورې شدت وموند او کله چې بیرته د میلمنو کوټې ته راتلم زما زاړه پلونه ډک شوي وو. بوډا په کوټه کې یوازې ناست و او له سره راټولو لینګیو نه یې وپوهېدم چې د سړي یخني شوې ده، ځکه مې بخارۍ ته اورلګیت ورته کړ او په چای جوش کې پاتې سوړ شوی چای مې د بخارۍ پر سر کېښود. بوډا په یوه سترګه راته وکتل، ورو یې وویل: خدای دې خیر کړي. حیران شو، ولې؟ واوره یادوم. بیا یې شروع وکړه، په خندا مې وویل: دا شپږ کاله وچکالي دې هېره شوه، په خبره کې راولوېد. خیر غواړه، غزنی او زلامدې واورې غرق کړ. ما دا کیسه له خپله پلار اورېدلې وه، ځکه مې په یوه پوښتنه د هغه ذهن راواړوه او نیغ په نیغه اصلي موضوع ته راغله. کله چې له کوره ووتې بیا چېرته لاړې؟ بوډا راته وکتل، شونډې مسکۍ شوې او ورو یې وویل: لکه چې نه مې پرېږدې. ما وخندل: نو د ژمي دا اوږدې شپې او سړې ورځې به څنګه لنډوو؟ شونډې وخوځېدې. په هماغه ساعت له کوره ووتم. د مني وروستۍ میاشت وه. په لارو کې یوه لویش پوټی پروت و. تر نیم ساعت مزل وروسته مې پر پاخه سړک بوټونه وټکول. یوه شیبه مې فکر وکړ، نه پوهېدم چې چېرته لاړ شم. بې اختیاره مې یوې لارۍ ته چې د کابل له خوا را روانه وه لاس ورکړ، خو موټر ونه درېد. بیا مې د کندهار له لورې پر یوه را روان بس سترګې ولګېدې. تر سړک پورې وتم، لاس مې د درېدو په نښه ورته وخوځاوه، خو د موټر شمال زما پر سر د تړلې لونګۍ ولونه خلاص کړل. وروسته مې ناڅاپه جب ته لاس کړ. یوازې شل افغانۍ راسره وې چې چېرته تک پرې نه کېده. یوه شیبه د سړک پر غاړه کېناستم، بیا یو فکر راولوېد. ما سړک ته نږدې یو ملګری درلود، کولی مې شوای چې له هغه نه یو څو روپۍ په پور واخلم، ځکه مخکته روان شوم. پا وروسته د هغې کلي ته ورسېدم. ملګری مې له کوره راووت او تر روغبړ وروسته یې د میلمنو کوټې ته بوتلم. ما خپله کیسه ورته تېره کړه او ومې ویل چې د څه لپاره راغلی یم. دی زما په درد خبر و، ځکه یو بل وړاندیز راته وکړ. ویې ویل چې بله ورځ له خپلو درېو نورو کلیوالو سره یو ځای پاکستان ته ځي، زه به هم ورسره لاړ شم. ملګری مې په خټه اندړ و او د اندړو ډېرو ځوانانو به د ژمي لخوا په پاکستان کې خټې کولې. په دوی کې لا اوس هم ډېرو خلکو همدا قسم نه دی پرېښی. زما همدا خبره خوښه شوه. دوی شپې له هغه سره پاتې شوم او په درېیم سپېتجا او په درېیم سپېتجا او په درېیم سپېده چاو زما سره پنځه تنه له کلي ووتو. هغه وخت موټر کم و. تر یو څه ځایه مو پلي مزل وکړ. بیا یو روسی واز موټر راباندې پېښ شو. باډۍ ته یې ور وختو او تر یاخېلو پورې مو یوازې دوړې په خوله ننوتې. په یاخېلو کې مو یو بل موټر کرایه کړ او ماخوستان ناوخته انګور اډې ته ورسېدو. په سهار مو وزیرو بدرګچیانو ته روپۍ ورکړې او هغوی له پاکستاني پولیسو نه په پټه واڼه ته ورسولو. په واڼه کې مو شپه سهار کړه او په بله ورځ د شپې ناوخته د سند په جکم آباد کې له موټره ښکته شو. د زرپاڼې د خپرونې ډېرو قدرمنو مینوالو، د بوډا او لېوانو پلونه ناول څلورمه برخه مو همدومره وه چې ما واحد الله امان د خپل تخنیکي همکار جمیل وصال په ملتیا درته وړاندې کړه. تر بیا او بلې برخې، د الله په امان.